بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله چې ډیر بخون کوي او مهربانه دی. زیم د روخانه سباوون ټی وی چینل نام محمد اسلام افریدی. ګرانو کتونکو دا وخت موږ د افریدی سپورټس کمپلیکس کې موجود یو چې نننی پروګرام کوم منعقد شوی دی. 2019 سپورټس ګالا آل پرائیویټ سکول ایسوسیشن چې کومه منعقد کړی دو خو یادګرنه درکوو چې په دا کې به مونږ د صوبایي ممبر ایم پی اے شفیق افریدی سره هم خبرې اترې کوو. و د نن نوا آل پرائیویټ سکول ایسوسیشن صدر جنرل سیکرټری زهیر نور صاحب او د سپورټس انچارج ظفر افریدی سره به هم په دا اولې سره خبرې اترې کوو. یاره د نن سپورټس چې پی ایس اے کومه سپورټس ګالا دو هغې باره کې به زه دا وایم چې د داسې ایونټ د مونږ په علاقه کې ډیر ضرورت دی، ځکه چې د مونږ کم یوت ته ځوانان دي لکه هغه د مخکې دغه تیرو حالاتو د سختو حالاتو په وجه باندې د هغو چې کم ذهني تناو یا هغې ته کم غرسېدلی دی د هغې د ریپیر دپاره د هغې د دوباره یو جسمانی نشونما د پوره دغه سی ایونټس دا ډیر ضروری دی. و دغه په وجه باندې د مونږ به هر نور خلکو ته ډیر یو ښه تاثر درومي، یو ښه نظر باندې د مونږ علاقې یو ښه منظر پیش کوي چې یاره مونږ دغه خلک یو چې مونږ ته اپرچونیټیز راکو او مونږ په یو فیلډ کې ملک د نورو علاقو د خلکو نه ورستو نه یو. او لکه دا نن ایونټ تاسو ګورو چې دا کومه دغه لوکی ته یو رنگ ویر کړو نو دا ډیر زه یو ښه نظر او د پی ایس اے ته خراج تحسین پیش کوم. نو مونږ د باډی په سطح باندې د سرکوري سکولونو هم دغسې د یو ښه سپورټس ګالا ډیمانډ کوو او ان شاء الله په دا باندې به زه خبر هم کوم. انشاءالله ډیر صدر صاحب کدار ته وایي چې تاسو د دغه سپورټس ګالې حوالې سره څه ویې چې آیا دا په لوکا کې داسې په کور دي داسې اکټیویټي؟ ډېره مهرباني د تاسو مونږ له موقع راکولو. دا چې کوم سپورټس ګالا دا پرایویټ سکولونو چې کوم انعقاد کړی دا د دو سالانه یوه ایونټ وي، هر کال یې کوي. او یقینا سپورټس چې دي لکه مونږ خو په دا نظر ورته ګورو چې په کومه لوکا کې سپورټس وي، په کومه لوکا کې داسې پروګرامونه کېږي، نو په هغه کې دا د امن نشانې دي. او زه به دا یوه خبره وکړم چې ډېره د افسوس سره به ویم چې تاسو که وګورو دغه سپورټس سټیډیم چې دی نن نه درې څلور کاله مخکې دی دغه وشوله. حکومت چې دی باقاعده د مونږ آرمي چیف صاحب دلته راغلی و، شاهد خان افریدی صاحب راغلی و، کرکټر دی انټرنیشنل، نو هغو باقاعده دلته اعلان کړی و هغې دپاره دو چار ارب روپۍ چې دي دا به په دغه سپورټس خو نه تر اوسه پورې هغه پیسې په دا باندې خرج شوې او نه تر اوسه پورې موږ پکې وکټ ولیده چې هم شوي. نو زه د حکومت نه مطالبه کوم، د تاسو د میډیا په ذریعه، د تاسو سوشل میډیا ټی وی په ذریعه باندې چې حکومت د خپلې وعدې ترسره کړي. او بیا خصوصا مونږ شاهد خان افریدی ځکه چې هغه د دغه لوکې دی عادل ته زیږېدلی دی، انټرنیشنل کرکټر جوړ شو، په هغه ځان سره افریدی لیکي. نو چې یونس خان سټیډیم هلته جوړېدای شي، آیا دا شاهد خان افریدی سټیډیم چې د ده په نامه دی په هغې کې بیا د ده څه رول شو؟ مونږ گزارش کوو، حکومت نن گزارش کوو چې دې کې کم هډل دي، کم مشکلات دي، هغه فوري طور چې کندی لرې کړي. او صرف هغه نه دي لکه اوس دا مونږ سپورټس په خپلو پیسو باندې کوو، دا نه علاوه مونږ غواړو چې کم د مونږ سپورټس اینڈ کلچر ډیپارټمنټ دی په تیرو شپږو اوو کلو کې دومره فنډونه پکې غیب شوي دي چې هغې اندازه نشته دی او هغه په دغه علاقه خرچ نه شو. بدقسمتي مونږ دادو چې دا علاقه دهشتګردۍ والی وه. په ابتدا کې د نن نه څلور کاله وړاندې دلته داسې ایونټس په کورو چې کم سپورټس اینڈ کلچر فنډ دی چې هغه زیات تر دلته خرچ شوی. مونږ اوس هم د حکومت نه دا مطالبه کوو چې کم دلته مونږ سپورټس منتظمین دي هغو ته بالکل احتساب وکړی شي او هغو نه پوښتنه وکړی شي چې دا پنځه کاله کې کم دلته کم دو اخراجات خرچ کړي دي د سپورټس په نامه باندې، بالکل هغو ته احتساب وکړی شي. مونږ نیب نه هم دا مطالبه کوو. اوس خو چونکې ډسټرکټ خیبر چې دی د کی پی ساو ګرځېدله، مونږ بار بار د مونږ په وینا مونږ د میډیا په بیانونو باندې لکه مطلب چې ستړي شولو او د دونه ډیمانډ کوو چې په دغه علاقه کې د هغه ضرورت دی د سپورټس، ځکه چې د دهشتګردۍ د اپریشنو نه وروستو د امن نه وروستو په دغه علاقه کې که تاسو وګورو یو بل لعنت شروع شوی دی چې هغه آیس دی، هغه هیروین دي، دا د ماشومان چې دي دا په دغه باندې عادي شول. نو که چېرې مونږ د ګراونډونه آباد وي او دغه سپورټس چې کوم فنډ رودرمي او دا په صحیح ځونو کې خرچ کیږي، دغو بچو له بیټ قلم او یا کم ضرورتونه یې دغو دي، دا پوره مو په خیال چې دا بیا نه دهشتګردۍ په طرف به درومي او نه به دغه چې د منشیاتو کم یو لهر روان دی په دغه لوکا کې په دا طرف به درومي. شکریہ صدر، مهرباني، تھینک یو.
کوم د سپورتس ګالا ارنج کړی یو نو دام د څه مقصد پر ارنج کړی یو دا هو د سکول د نصاب سره تړلې شای دی یو دا ار کولې مو کوې وفته گیم وی مو او ان شاء الله د ورکو د خوشحالي لپاره او د هغه کې دا شعور په دوالو لپاره چې د سکول د نیکټوب سره یو سپورتس هم سره دغه پر مو ار کولې دا ګالا کوو او آیا دا سکول نه به هم وی جته سبا پدا پی ایس ای کې شمولیت نوي کړای ور کړیو د ټورنمنت کې موږ ټولو لا د پرمیلا گلی وی او دا کې تقریبا چې په بڑا کې دا 35 36 سکولونه چې دا های سکول نه دي او دا ټورنمنت اکثر لا های پلیئرز کوي های کلاسونه ولا چې کوم وی نو نور سکولونه چې دي ایمونه بهر نه دي مو سکولونه دي وسن ټول لغلی پرنسپلونه رغلی دي هغه مشمون وړو کې دي هغه د غاټو سره لوبه نشي کولای دغه وجه نه دا ټول سکولونه به کې نوي شامل نور د غو کا په خپل ستا باندې وګوري او هغه چې مخفل ټورنمنت کو نه مو تارنج کولای شو انا شکریا صدر سلام مرشه مهرباني نیم ټول ناول د ټول میډیا خصنه تاسو ډیر مشکور یو چې تاسو راغلو موږ سپورتس ګاله لا تاسو کوریج ورکړو ډیر مننه به کم سے کم یا زیات نه زیات څو راوخه خلیدا سپورتس ګاله زیاده سے زیاده دا صرف موږ سره 10 ورځې اخلي زکه چې موږ سره ګراوندونه ډیر دي او په دا کې صرف درې گیمونه دي کرکټ والیبال او فوټبال نو ان شاء الله دا به موږ سره ډیر کم ټیم اخلي زګه چې پوريز باندې دوا دوا درې درې میچونه کیږي کوشش هم دا دای چې څومره زر ختم شي چې وړکو وخت ضایع نشي ډېر ډېر مننه دی واخرو کول ډېر مننه تاسو هم ډېر شکریا ډېر مننه عزت مند واه موږ سره دی پی ایس ای سپورتس انچارج ظفر خان موجود دی چې ګیمونه خو تاسو دا درې شامل کړي چې فوټبال دی والیبال دی او کرکټ دی آیا کد غنورو ګیمونه لا ترجیح ورکړي څنګه به وي دا ځلې موږ په پرایورټی کې شته د انډور ګیمونه چې کم دي چې کم لانډ لانډ کیږي لکه پاکي ټینس دی او دا بل بیډمنټن دی او د موږ سره د هغه د ځلې ډیر چانس دی د باسکټبال چې موږ باسکټبال کوو او چونکه په لږ وخت کې کیږي او دا لږ ډیر ټیم غوړي نو د موږ کوشش دا غوړي چې اول د ډیر ټیم ولا ګیمونه تنه وکړو او بیا یو هغه موږ مرحله دی غو ګیمونه هم شته دی د موږ په پرایورټی کې شته دی چې موږ ان شاء الله هغه مرحله بیم کوو مقامی خلق دانی وکی کوي چې آیا دا ټورنمنت کا د دغ میاشتې په زوی باندې د مارچ یا د فروری اپریل لا لوړ نه څنګه وی په اپریل کې موسم ډیر سخت وي د مونږ په دغه علاقې کې دومره سخت وي چې هغه څخل وبم ولا ک بیا ګراوند لا پورا کې نو دغه واجه نه مونږ د انتظاماتو د کمزورتی د واجه نه مونږ دغه ورځې وته خوښ کړی مونږ فرست ټایم اگزام وشولو فریش د مونږ کلاسونه تقریبا د یکم نومبر نه سٹارټ شول نو مونږ ویل چې په پیلو ورځو کې به داسې وي چې کتاب هم د وړمبي سر نه سٹارټ وي یا سیشن سٹارټ وي نو به دغه لس وته ورځې مونږ سره یو گیپ شته دی روشه چې په دا کې مونږ دغه فایده وګورو شکریا مهرباني ډیره مهرباني